دیر فول دیر مطالق خلق وی بیار بس کولم سنت دی اون کولم سنت دی ویدی دست ضرورت با کول سنت بی نبادی با خلق یو بل دی جماعتونو نیستا کدا کول سنت بی بادی با پخل کو گانی ور ایدل زنی خلق وی بی دی پلان کو مسلو دست ضرورت دی بس ویدا خوار چا تا پتر چه دام سنت دی و دام سنت دی لکه دیر فول دیر مطالق خلق وی بیار بس کولم سنت دی اون کولم سنت دی ویدی دست ضرورت دی اول خدا چې دا چاته پته نشته چې دا کولم سنت په کول سنت وي نو په دې به خلکو یو بل د جوماتونو نه ایستا که دا کول سنت وي په دې به په خلکو ګڼې ورېدل که دا کول سنت وي نو دا به د اهل حدیث او د وهابیانو انتخابي نشان دا به بیا ټولو خلکو کول خو دا به سنت نه وي دا به ته خطا شوې یا به وي خو ته به بیانې نه نو العرض چه مسئله ثابت وی آغا چه هر نمونه وی آغا با بیانه او غیبه لکه دا اللہ توحید ثابت ده خب بیا پیم اللہ سبحانه و تعالی دلائل وی دا دین مسئله دا وڑا مسئله بینه کنه دا سه هر مسئله دا دین چه دا قرآن و دا حدیث دا آغا تا بس پکا وڑا مسئله نوی نبا داوی چه دی تا سه ضرورت ده تا خو زمون دین ده و دی دین تا زمون هر ٹیم ضرورت ده دیکھ تحصیل دے حاصل نہیں گرام شنو آغا با تکرار و تاکید وی آبا لعوا نبی ٹولی نڑی ترا سولد دی دعوت مرو ممک ختم والتیری دا شرک و دا بدعت غارو دعام و اصول یو دای حدیث و بالقرآن مات بنشو لکا دا غرم دای ایمان